د شپې داستان. تختن پس پیچلی نامه د سپوږمۍ راډیو قدرمنو اوریدونکو او په ځانګړي ډول د شپې داستان خپرونې درنو مینوالو سلامونه، ستړي مشئ او له رنګینیو ډکه شپه مو په خیر. د دې یو وار بیا مو زه سلیمې ورور د غم ناوې په زړه پورې ناول له یوې بلې برخې سره هرکلی کوم. هیله ده د دغه ناول د تیرو برخو ملتیا مو کړې وي او د نن شپې داستان تر پایه هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان دا برخه راپیلوو. سنگین د تالار شور با شور باد کرد او وی ویل: محترمو میلمنو، ښاغلیو رئیسانو، ښوونکو او د کابل پوهنتون ګلونو زده کړیالانو، د اقتصاد پوهنځي د عمومي اول نمره په توګه دا ځل ځوان نه بلکې ځوانه پیغله در پیژنم. موږ ټول یو څه وسوسه کې شو. ما تر ډیره په خپلې ملګرې او ټولګیوالې رویا شک وکړ. فکر می کهو شاید در رویا نمو اخلی. رویا د بامیان ولایت د تاجکان لقاون نوه. د سنگین وسوسه چون کو خبرو په تالار که د ناستو خلکو توجه نور هم جلب کرد او بالاخره د سنم نمو اخست. زنه پوهیدم چه ما با څومره په تیزی سر چکچکی وحلی بی. سنم د تعجب سر بیره سر تر پایه لړزېده. سټیج ته لاړه. د ښکلو تورو سترګو په کنجونو کې د خوشحالۍ دوه اوښکې لکه د ملغلرو په څېر ځلېدلې. ښوونکو او زده کوونکو ټولو د چکچکو په پړکا سره بدرګه کوله. زه داسې سرور واخیستم چې هیڅ مې طاقت نه کېده. تر هغې چې سنم مې کلکه په غېږ کې ونیوله او خپله خوشحالي مې ورسره شریکه کړه. له سنگین نه مې په سترګو کې مننه وکړه، داسې لکه سنگین چې یاد ټول خواږه او توصیفي الفاظ ما ته کارولي وي. دا وخت سلګۍ ژوره ساه واخیسته. له خپل تور بایک نه یې یوه ګولۍ راواخیسته، خولې ته یې واچوله او د اوبو غړپ یې پسې وکړ. زیاته یې کړه: دا څه موده راته د سردرد تکلیف پیدا شوی، ډاکټران وایي چې د خفګان له وجې دی. زرلښته چې لا هم د سنم کیسې ته په تمه وه ویې ویل: ښه سلګۍ، کیسه وکړه، بیا څه وشول؟ سلګۍ بیا په خبرو پیل وکړ. زرلښتې خورې دویم ټولګی هم پیل شو. د سنم علاقه ورځ تر بلې له درس سره زیاتېده. دویم کال کې ورته ماحول، دری ژبه او ټولګیوال هر څه ډېر عادي شوي وو. ټولګي کې به د لومړیو ورځو په څېر اوس هم غلې ناسته وه. دې ورځو کې د سنگین سره د نورو په پرتله خبرې یو څه زیاتې کېدې. د سنگین په څېره کې به د خبرو په وخت د سنم لپاره لیوالتیا له ورایه ښکارېده او کله به چې ښوونکو تدریس کاوه نو سنگین به د سترګو لاندې غلې سنم ته کتل. هغه لکه د خپل نوم په څېر دروند او سنگین خوی درلود، ځکه به یې د درس له موضوع پرته د ډیر څه ویلو جرأت نه کاوه، خو تل به یې د سترګو لاندې سنم څارله. شپې او ورځې په چټکۍ سره تېرېدې او زما مینه هم د سنم سره ورځ تر بلې زیاتېده. اوس ورسره دومره عادت شوی وم
چې یو ساعت به مې ونه لیده داسې به مې انګیرلې لکه کوم مهم څیز چې مې ورک کړی وي. یوه ورځ چې کله کور ته تلو نو په لاره مو د پوهنتون کیسې شروع کړې. زما لپاره چې ټولو ټولګیوالو کې سنګین د علاقې وړ ښکارېده نو په کومه موضوع مې خپل ټولګیوال سنګین یاد کړ. سنم د څه ویلو په تکل راوکتل او کله چې زه ورته ځیر شوم داسې غلې شوه لکه کومه خبره چې په ستوني کې په زوره زندۍ کوي. هېڅ یې ونه ویل. ما پوښتنه هم وکړه خو هغه غلې شوه او خبره یې واړوله. زه سره له دې چې اندېښمنه شوم په داسې حالت کې خاموشه پاتې شوم. د سنم بې واره خبرې اړولې د دې پیغام راکړ چې ګوندې بحث کول نه غواړي. په ټوله لاره غلی وم. بله ورځ چې کله پوهنتون ته راغلو نو ښوونکی ټولګي ته راغی او تر درس ورکولو وروسته یې دوه دوه کسانو ته ګروپي کار ورکړ. استاد د دوه دوه ټولګیوالو نومونه اخیستل. د سنم نوم یې له سنګین سره یاد کړ. سنگین یو مرموز سرور واخست. بیسی که راجک شو او سنم سره نگدی خپل چوکی سمکړه. ما د ټولګي د آخری کونج نه سنم او سنگین په نښه کړي وو. شیبه وروسته سنگین د کاغذ پر مخ لیکل پیل کړل او سنم به د برېښنا په څیر په ځغلنده نظر د سنگین په لور وکتل او بیرته به یې ځان د کتاب د پاڼو په اړولو بخت وښود. د سنگین لیوالتیا او د سنم چوپتیا زه په بلا زیاتو فکرونو کې واچولم. د محمد د خبرو غږ مې د خیال زنځیر وشلاوه. راته ویه ویل، زه خو استاد ته وایم مکمل سوال مې یوازې حل کړ. سلګۍ هسې راسره د بامیانو د بت په څیر غلې ناسته وه. ما په داسې حال کې چې فکر مې لا هم د سنم په لور و، د بامیانو د بت اورېدو سره مې د زړه په سر وخندل. د بامیانو بت هغه اصطلاح وه چې زموږ ټولګي کې به اکثره هغه ټولګیوالو ته کارېده چې بې تفاوته به و. دا لفظ مو لومړی ځل د خپلې ټولګیوالې رویا نه اورېدلی. رویا د بامیانو د ولایت وه او په وینا یې یاد بت ډېر لوړ او دنګ دی. په بامیانو کې کلونه وړاندې جوړ شوی چې تر اوسه هم پر خپل ځای دی. زموږ ټولګیوال محمد ډېر شو خلک وو. تل به یې د ټولګي نجونې ځورولې او ځینو پسې به یې دا ملنډې وهلې چې د دې ټول سره او کار له نجونو سره وي. ساعت خلاص شو. ټول بیرته په خپلو ځایونو کېناستل. سنگین لا هم د ټولګي د جاج اخیستو په پلمه په ځغلم د نظر د سنم په لور وکتل. بالاخره د رخصتۍ وخت شو. ټول ټولګیوال مو کور ته د تلو لپاره په بیړه بیړه له ټولګي نه وتل. سنگین هم په ماتو ماتو قدمونو د پوهنتون انګړ ته ووت. داسې لکه د پوهنتون د آخري ساعت خبر چې د ده لپاره د اسرافیل شپېلۍ وي. نن ورځ په ټوله لاره سنم ډېره غلې وه. بڼه یې داسې ښکارېده لکه یو عالم خبرې چې د کوچني زړه په کونج کې پټې ساتلې وي. اوس نو سنم د سنگین سره د خبرو پر مهال د هغه سیاستمدار په څیر نه وه چې خبره یې په لنډو ټکو کې رانغښته. هره ورځ ټولګي ته له ننوتو سره سم به یې د سنم د څوکۍ په لور ځغلند نظر واچاوه. دا یې بیخي عادت ګرځېدلی و. کومه ورځ چې به سنم نه وه نو سنگین به د ټولګي د دروازې د خلاصېدو سره سم په تلوار ور وکتل. خو د سنگین تلوسه به ډېر ځله یوازې تلوسه پاتې شوه او چې کله به ورباندې د سنم د نه راتلو سبب د سپین غر د دنګو غرونو په څیر بار شو نو په ماتو قدمونو به زما څنګ ته داسې راغی لکه د ژوند سر او تال چې بیخي مات شوی وي. له یو څه خبرو وروسته به یې
د هوښیار او با هنر ښکاري په څیر د سنم پوښتنه په داسې الفاظو وکړه لکه ښکاري چې د ښکار په مهال مرغۍ په نښه کړې وي، خو مرغۍ ته د دوکې ورکولو په باب ځان ناګاره نیسي. بله ورځ کله چې ساعت خلاص شو، د بل ساعت تر پیلېدو ټول ټولګیوال بهر وبتل. سنگین راته وویل، سلګۍ زما د منیجمنټ کتاب پکار دی، هغې سنم سره و لکه چې رانغله. البته زما هغه کتاب ډیر ضرور پکار دی. ما مطلبې مسکا وکړه، سنگین ته مې وکتل او سترګې مې سپینې کړې. ومې ویل، سنگین جانه کتاب نه، ممکن د کتاب مالک به دې پکار وکړه. څنګه؟ سنگین سور واوښت، سترګې یې لاندې واچولې. تر سترګو لاندې یې زه په تیزۍ سره وڅارلم. زما په څیره د خجالتۍ نښې له ورایه ښکارېدې. داسې مې وانګیرله لکه نښه مې چې خطا کړې وي. زما فکر لا د همدې شک او یقین په کشمکش کې و چې سنگین راته په نیولې غږ وویل، سلګۍ زه نه پوهېږم ښه کوم او که بد، صحیح یم که غلط، خوشبګم هېڅ مې دا ګواهي راکوي چې سنم زما د ژوند واګې په خپلو لاسونو کې اخیستې. زما فکر، خیال، ذهن هر ځای راته تسخیر کړي. هر ځای سنم ده، پوهنتون، کور، لاره، سړکونه، ونې، پاڼې او خوب، آن ټولو کایناتو کې سنم وینم. زه جسمن لکه کالبوت ګرځم، خو ذهنن ټول د سنم فکر او خیال سره یم. ما ورته داسې کتل لکه د کوم چا د ژوند مهم څیز چې یې د سترګو په وړاندې قربانېږي. سنگین دی خبرو او زما د زړه دردمند احساس دا په ثبوت ورسوله چې د سنگین په وړاندې زما علاقه بې دلیله نه، بلکې هغه مینه وه چې مخکې له پیل نه تمامه شوه. د سنگین سترګو او څیره کې د سنم لپاره د رښتینې مینې غوره ثبوت له ورایه ښکارېده. سره له دې چې د سنگین خبرو مې د زړه رګونه وشرنګول، هیلې یې راته زندۍ کړې، خو ډېر په سختۍ مې خپلې اوښکې کابو کړې او لږ څه د شرارت نه په ډک انداز مې ورته وویل، وا وا، د اقتصاد د پوهنځي محصل او دومره فلسفي الفاظ، ته خو د ژبو او ادبیاتو د پوهنځي ماستر وختې، څه وشو شیخ صاحب؟ هغه په ولو ناستې د سنگینۍ او حیات درس ورکوونکي ملایکې دې چېرته والوتې؟ ها سنگین یو څه نور هم فلسفي شو او دا ځل یې د سترګو منځ ته زر را وکتل. ویا ویل، سلګۍ زه جدي یم، ته یې ولې ټوکه ګڼې؟ ته زما سترګو ته وګوره، آیا زما له سترګو ښکاري چې زه دې ټوکه کوم؟ زه نه پوهېدم چې څه ووایم. په دې لنډه شیبه کې چې مې هر رنګه چورتونه وبهل، دومره حتما پوه شوم چې سنگین یوازې مین نه، بلکې د مینې سمندر کې تر ژور وور ښکته شوی. ځکه مې تصمیم ونیو چې هیڅکله به هم سنگین ته دا احساس ورنه کړم چې ما یې پر وړاندې څه احساس درلود. او بله خوا سنم دومره راته ګرانه وه چې ممکن د هغې د خوشحالۍ لپاره مې داسې لس نورې مینې هم قرباني کړې وای. دې خبرو سره د سلګۍ سترګې وخلنې شوې. زرلښتې ته یې داسې وکتل لکه یو مین چې تر ماتې خوړلو وروسته داسې مات مات شي چې نور ورته د ژوند تیرول د یوې بې خونده ډرامې له تکرار پرته بل څه نه وي. د لاس په شا یې اوښکې پاکې کړې او زیاته یې کړه، زرلښتې، هغه شیبه مې ډېر په سختۍ خپل خواره واره حواس راټول کړل او سنگین ته مې وویل، فلسفي صاحب، زه ستا په مینه شک نه کوم، ځکه په حقیقي مینه کوونکو شک کول زما انسانیت ته لوی ګواښ دی. ستا په مینه زما شک هماغه ورځ په یقین بدل شوی چې تا سنم د نتایجو د اعلانېدو په ورځ په لیوالتیا د سترګو په کنجونو کې څارله
او په پوره مینه دی په خپلو خوږو او نایاب الفاظو ناستو ګډونوالو ته د خپلې حقیقي مینې د ثبوت په څیر معرفي کوله. سنگین دا ځل نری یو حیاناکه مسکا وکړه او زما سترګو کې خښې کړې سترګې یې لکه د ناوې د ناز او ادا په څیر په کراره لاندې واچولې. مرموزي مسکا یې دا ځل د دې اطمینان راکړ چې ګوندې نښه مې غلطه نه ده ویشتلې. سنگین د یو څه چوپتیا وروسته وپوښتل، سلګۍ نه پوهېږم سنم ته څنګه د خپل احساس وړاندوینه وکړم. هماغه ورځ مې چټک په ذهن کې راتیر شو چې کور ته په لارې و سنم سره مې د خبرو په محل سنگین یاد کړ. د سنم په شونډو خاموشو الفاظو دا شاهدي راکړه چې ګوندې سنم په ورته موضوع کې د بحث لپاره لیواله ده، خو ممکن کوم څه رانه پټوي، یا یې د ویلو جرات نه لري، او یا هم مناسب وخت ته به ګوري. والله عالم، د سنم هغې خاموشي او معما ته ورته نظر مې په زړه د ممانعت دا مهر ولګاوه چې ګنې سنم ته باید یاد داستان زما په ژبه وړاندې نه شي، ځکه مې سنگین ته وویل روایتي لاره تعقیب کړه او سنم ته دې د زړه خبرې او احساس د قلم په ژبه ولیکه، بیا یې د ځواب لپاره منتظر اوسه. سنگین د بیا پوښتنې کولو لپاره خپله کوچنۍ خوله جوړوله چې ټولګیوال را ننوتل. شورماشور یې زموږ نرم او ګرم بحث سوړ کړ. شیبه وروسته استاد راغی او درس یې پیل کړ. سنگین تر آخره په چورت کې ناست و، دا چې زړه به یې ورته څه مشوره ورکوله په هغې تر اوسه ونه پوهېدم. بالاخره درس تمام شو او ټول د کورونو په لور لاړو. ما په ټوله لاره پټې اوښکې تویولې. خپله ړنده او وژل شوې مینه مې په چټکۍ سره ښخوله. په لاره مې د هغه خوږ احساس فاتحه هم ادا کړه کومې چې د سنگین په وړاندې لاره. سلګۍ دا ځل یو سوړه سویلی ویست او ویا ویل، سنم درې ورځې پرله پسې رانغله او ویل یې پلار مې سخت ناروغ دی. زه هم دې درېو ورځو کې څو ځله پوښتنې ته ورغلم، خو سنم ته مې د درسونو په اړه ډاډ ورکاو چې زه درته ټول تکراروم. په درېیمه ورځ مو پوهنتون ته له تلو وړاندې لومړی د زړګي ماما پوښتنه وکړه او بیا د پوهنتون په لور روانه شوم. زما تر ور رسېدو وړاندې ښوونکی ټولګي ته راغلی و. د درس تر پیلېدو مخکې زه ټولګي ته سانی ولې ننوتم. سنگین په سترګو کې داسې راوکتل لکه کوم څه چې راته ویل غواړي، یوازې د دې انتظار باشي چې استاد له ټولګې څخه ووځي. استاد څو ځله په سنگین د دې لپاره د درس منځ کې غږ هم وکړ چې په دغه موضوع کې ورسره بحث بدرګه کړي، خو سنگین غلی و. ما یې له څېرې داسې جاج واخیست چې ګوندې د استاد بحث ورته ستړی کوونکی دی. ټولو ټولګیوالو ته په درس کې د سنگین بحث نه کول یو څه د تعجب وړ و. همدا چې استاد د ټولګي څخه ووت نو زموږ د ټولګیوال محمد زړه طاقت ونه کړ او په سنگین یې ورغږ کړ، سنگینه یاره داسې راته ښکاري د کوم ښکاري په یخې دام کې ونښتې. له دې خبرې سره ټولو ټولګیوالو وخندل. سنگین هم بې زړه مسک شو او ویا ویل، محمد شپ شپ مه کوه، شپتالو وایه، هدف دې څه دی؟ محمد د ټولګیوالو د خندا تال مات کړ او ویا ویل، نن څنګه داسې غلی غلی ښکاري؟ په درس کې دې هم هیڅ بحث ونه کړ. مخکې له دې چې سنگین ځواب ورکړي یوه بل ټولګیوال مو د محمد خبره ورغوڅه کړه او ویا ویل، وای کوم لیونی ته چا ویلي و چې ګوره تیږې ونولې؟ هغه ورته په ځواب کې ویلي و چې ښه شو چې رایاد دې کړل.
بیا ټول ټولګی په خندا شو. ټولګیوال د ټولو د خندا تار وشلاو او ویا ویل زنګین هم په دې ساعت کې بحث ونه کړ، خو راتلونکي ساعت ته دې په لوی لاس متوجه کړ. ټول صنف بیا د خنداګانو انګازو واخست. ما هم نری خندا وکړه. دې سره زر لښتې هم خندل او د څو شیبو لپاره یې شاوخوا وکتل. محصلین یوه خوا او بله خوا تېرېدل، خو سلګۍ د کیسې په خوږو الفاظو د زر لښتې ټول حواس جمع کړي وو. د سنګین د شپېلۍ نرمو نغمو یې داسې بدرګه کوله لکه د توتکیو جوړ کاروان چې په خپلو خوږو سندرو د پسرلی بدرګه کول خپل هدف ګرځولی وي. د باد نرمې څپې، د شپېلۍ خوږ غږ، د شنو ونو په منځ کې د کوچنیو مرغیو خوږې نارې یو عجیبه کیف یې کاوه او د طبیعت د ښکلاو بېلګه یې تماشې ته وړاندې کوله. سلګۍ د سنګین لور ته په داسې حال کې وکتل چې سنګین لا هم د سوزن د نغمو په زور د خپلو تماشا کوونکو په زړونو واکمن وو. سلګۍ زیاته کړه، زر لښتې خورې، سنګین زموږ د ټولګیوالو تعبیر غلط راوایست او د آخري ساعت تر آخري شیبو یې خپله چوپتیا واکمنه وساتله. بالاخره د رخصتۍ مهال شو. د سنګین د انتظار ترخې شیبې هم پای ته ورسېدې. سنګین په پښه نیولو قدمونو زما څنګ ته راغی، ویې ویل: سلګۍ، ما ستا په خبره لیک ولیکه چې صنم ته یې ورکړم، خو صنم نن هم رانغل. نور مې صبر تمام دی، هیله کوم زما لیک تر صنمه ورسوه. زه غلی شوم. د هو او نه ځواب توان مې له لاسه ورکړی و چې سنګین په تلوار کتاب په لاس کې راکړ او له ټولګي لکه د ملامات څانګې په څیر مات مات پووت. شپې داستان خپرونې درنو مینوالو، زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم همدومره وه او په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلمې ورور د دغه په زړه پورې داستان له پاتې برخه سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لوی او مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. شپه داستان.